بسم الله الرحمن الرحیم. دانشمند را دیدم که به کسی مبتلا شده. دا د گلستان د پنځم باب لسم نمبر حکایت شروع کو. دانشمند را دیدم که به کسی مبتلا شده بود و رازش از پرده برملا افتاده. جور فراوان برده و تحمل بیکران کرده. باری به لطافتش گفتم دانم که تو را در محبت این منظور علت و بنای محبت بر ذلت نیست، پس با وجود چنین معنا لایق قدر علما نباشد خود را متهم گردانیدن و جور بیادبان بردن. گفت ای یار دست عتابم از دامن بدار که برها در این مصلحت که تو بینی اندیشه کرده ام، مگر صبرم بر جفای او سهلتر نماید از نادیدنی او. و حکیمان گویند دل بر مجاهدت نهادن آسانتر است که چشم از مشاهدت فرو گرفتن. دانشمند را دیدم یو عالم می ولیده که به کسی مبتلا شده، چې په چا مبتلا شوی په چا باندې عاشق شوی و رازش از پرده برملا افتاده، او داغه راز د عشق د پردې نه بهر پریوتی او ښکاره شوی. یعنی د دې چې په چا مین شوی خلک ته خبر شوی، راز د محبت ظاهر شوی. جور فراوان برده و تحمل بیکران کرده. جور ظلم ته وی زیاته، ډیر زیات خلکو به په زیاته کولو، ملامت کولو به رد بد به ورته وی، و تحمل بیکران کرده، ډیر زیات تحمل برداشت به کولو، صبر به کولو د خلکو په خبرو، خپل پردي ورټلو. باره یو ځل سادی بابا وی بل لطافتش گفتم په نرمه می ورته ویلې دانم زه پوهیږم که تو را در محبت این منظور علت و بنای محبت بر ذلت نیست. سادی وی د عالم ته مو ویلې چې زه پوهیږم چې ستا دا کم محبت چې دی د دې محبوب سره د دې یعنی ته ناروا قصد نه لري، علت پکې نشته د ګناه اراده یا مطلب نفسانی هوا په دې بنیاد نه ده، هسې دی خوښ شوی دی. و بنای محبت بر ذلت نیست، او بنا د محبت دا په ګناه باندې نه دی. دا ستا محبت چې د سره د دې منشه فساد نه دی یا خواهشات نفسانی یا لواطت وغیرہ، خو لیکن بیا هم پس باوجود چنین معنا سره د دې چې ته داسې ناروا اراده نه لرې، قصد لایق قدر علما نه باشد، لایق د قدر د علماو به نه وي، خود را متهم گردانیدن چې ځان بدنامه په ځان باندې د خلکو تهمت لګې، ځان متهم کې، خلک در پسې خبرې کوي، و جور بیادبان بردن، او د بیادبو ظلم وړلو، هغوی درته مطلب سختې خبرې کوي دا برداشت کولو. گفت دغه عالم ما ته وی ای یار ای دوستا دست عتابم از دامن بدار، لاس د رټنې زما د لمن نه اوچت کا، یعنی ما مرټه ما ملامتوه که برها در این مصلحت کې تو بینې چې سو ځلې په دې مصلحت یعنی ترک عشق چې د سره د محبت پرېږدمه دا یارانه محبت اندیشه کردم، ځان سره مې فکر کړی دی، مگر صبرم بر جفای او سهلتر نماید، مگر صبر زما په ظلم د په زیاتی د دا راته آسان ښکاري، یعنی صبر نشم کولی، صبر رانه نه کیږي، او دا جفا برداشت کولی شم، دغه ماده راکشته طاقت چې دا خلکو خبرې او د دا رټنه یا کنزل رتبت برداشت کم، نو دا راته آسان ښکاري. صبرم بر جفای او سهلتر نماید از نادیدنی او، چې دی ونه وینم دا نشم برداشت کولی، دا صبر راکې نشته، بغیر د زما گزاره نه کیږي چې وی نه وینم. و حکیمان گویان مخیاران وایي دل بر مجاهدت نهادن آسانتر است که چشم از مشاهدت پرو گرفتن. یعنی زړه مجاهده ته ورکول دا آسان دي چې سړی محنت او تکلیف برداشت کوي، د خلکو خبرې رټنې وغیرہ، که چشم از مشاهدت پرو گرفتن، او سترګې د دیدار نه نیول بندولو، یعنی زه د لیدلو نه د مخ ته چې نه ګورم، د دې نه زه نه صبرېږم، او دا د خلکو خبرې او دا تکلیفونه دغه برداشت راته آسان دی. هر که دل پیش دل بره دارد، ریش در دست دگره دارد، آهوی پال آهنگ در گردن
نتواند بخیشتن رفتن. آنکه به او بسر نشاید برد، گر جفایی کند بباید برد. روزی از دوست گفتمش زنهار، چند از آن روز گفتم استغفار. نکند دوست زینهار از دوست، دل نهادم بدانچه خاطر اوست. گر به لطفم به نزد خود خواند، ور به قهرم براند او داند. شل منټه پس بیا راشه. هر که دل پیش دل بره دارد، ریش در دست دیگره دارد. هر څوک چې زړه یو محبوب سره لري، په چا یې زړه بیللي، په چا مین شوي، په حقیقت کې ریش در دست دیګرې ده. دی خپله ګیره د بل په لاس کې لري، د ده اختیار د بل چا په لاس کې دی. یا مطلب دا دی چې د ته هر قسم مسلې جوړېدی شي، د بې عزتۍ، د تمسخر، د خلکو د خندا، دا زړه بل له ورکولو دا ښه کار نه دی، دا بې عزتي ده. آهوی پالهنگ در گردن، نتواند بخیشتن رفتن. آهو هوسۍ ته وایي، هغه هوسۍ چې په داګۍ په سټ کې پالهنګ پړی وي. پالهنګ هغه پړی چې د واګو ته یې ورچوي، هغه قیزې ته، تیر سري ته چې کم پړی تړي هغې ته دغه وایه. نو خو دلته مطلب ته څه، هغه پړی چې دغه حیوان ستا په کنټرول کې او تا پسې در رواني په سټ کې ور واچوي، نو دغه دې ته څه وایي؟ پالهنګ پړي ته وایي. نتواند بخیشتن رفتن، کمې هوسۍ ته چې تا په سټ کې پړی ور اچولي، نو دا په خپل اختیار تللی نشي، دا ستا تابع ده. دغسې دا محبوب د نورو خلکو تابع شي، چې څه غواړي هغه پې کوي، که والیبال پې کوي او که فټبال او که کرکټ. لکه دا ډېر بېوس و مجبور شي او خپل عزت نفس هم د لاسه ورکړي. آن که بې او بسر نشاید برد، گر جفای کند بباید برد. هغه چې بغیر د هغه نه عمر نه تېرېږي، که چېرې جفا کوي نو هغه وړل پکار دي، تحمل و برداشت کول پکار دي. کم جور و جفا چې کوي، ناز و نخرې چې کوي، هغه به برداشت کوي. روزی از دوست گفتمش زنهار، چند از آن روز گفتم استغفار. یو ورځ مې د هغه د دوستی نه پناه وغوښته، چې ستا د دوستی نه مې پناه، جذبه کې رالمه، جذبه د عشق یې میل چې پناه نور تا سره دوستي که. خو بیا وروستو چې د هغه له رالمه، چند از آن روز گفتم استغفار. د دغه پناه چې مې وغوښتله وستې، بیا مې څو ځل د هغې نه استغفار وغوښتو، لکه ټینګ نه شومه، بیا مې دغه توبه ماته کړه. دا کومه پناه چې مې وغوښتله، بیا مې خپل دغه تسلیم کولی. نه کند دوست زینهار از دوست، دوست د دوست نه پناه او امان نه غواړي، زړه ته نه صبرئ. دل نهادم بدان چې خاطر اوست، زړه مې کې خو راضي شو هغسې چې د هغه اراده ده. گر به لطفم به نزد خود خوانند، که په مهربانۍ مې ځان ته بلي، هم دا مختار د اختیار لري. ور به قهرم برانه دونادت، او که په قار سره ما لره شړي، هغه ښه پوهېږي. په دې اخري شعرونو کې سعدي بابا لاړو عشق حقیقي ته اشاره وکړه. نه کند دوست زینهار از دوست، دوست د دوست نه شکایت نه کوي، د هغه سره عشق نه کټ کوي، کار څومره څه حالات پې راشي. دل نهادم بدان چې خاطر اوس، ما زړه ایښی دی، راضي شوی یم هغسې چې زړه د الله تعالی خوښه ده. گر به لطفم به نزد خود خوانه ده، که په مهربانۍ مې ځان ته بلي، اختیار لري. ور به قهرم برانه دونانه، که په قار مې د ځان نه شړي، فاعل مختار دی، مختار مطلق دی، هغه د هغې اختیار دی. نو په دې کې سعدي بابا عشق حقیقي ته اشاره وکړه. خوش تران باشد که سر دلبران، گفت آید در حدیث دلبران. مولانا روم صاحب وایي هغه ډېر خوند کوي چې دا دلبرانو رازونه د نورو په خبرو کې ذکر شي او بیان شي او په اشاره کې خبره وشي. نو گویا کې سعدي بابا ګوره دغه عالم ته هم نصیحت وکړو، دا باب عشق و جوانی. سعدي بابا اگر چې د مقصد د عشق مجازي نه حقیقي ته اړول دي او ستا توجه اول په دغه لارې هم درته ښي، اخر کې دی توبهګار کوي. لکه یو ځای کې وایي بوستان کې مونږ ویلي وو، چو خواهی که قدرت بماند بلند، چو خواهی که قدرت بماند بلند، دل ای خواجه ور ساده رویان مبند. که غواړې په اسلامي معاشره کې چې اوچت قدر غواړې، عزت غواړې، په دې ساده مخونه واوړه، دا عشق مجازي مه کوه.
د دې نه تیر شه که عزت او قدر غواړې د الله په نس د رسول په نس د مسلمانانو په نس دا یو شی پرېږده چې هغه عشق دی دې پورې زړه مه تړه اگر خود نباشد غرض درمیان حذر کن که دارد به هیبت زیان که اگر کوي خپل غرض په منځ کې نه وي تاکې څه هوایي نفساني نه وي او وسې در باندې ښه لګي نو بیا هم احتیاط وکړه چې دا هیبت او ستا شان و شوکت و دبدبې ته نقصان ورکوي ستا عزت و حشمت ته صدمه رسوي هېڅکله زړه چېرته ورنکې محبوب له عشق مجازي کې بسانیا میں نیکوی 50 سال کی یک نام زشتش کند پایمال ډېر ځل داسې شوي دي چې د 50 کالو نیک نومه یو بد نومه دا تور چې پې پورې شي دا لږ جنۍ د عشق دا هر څه وله پسې نیوسي ختمې کی اسلامي معاشره کې د الله او د رسول په نیزو یو غلطي د عشق مجازي دا ډېر نقصان دی دا د سړي حیثیت او وقار او ابرو ته سره کوي سخت خطر رسوي ستاسو څه خیال دی خدا نه خواسته یو ډېر لوی عالم دی او دی بدنام شي هلک جنۍ سره د دغه عزت د 50 کالو نوم لاړو سین یوړو سعدي بابا دې ته اشاره کوي دا د خصوصیت دی چې دا کم عشق مجازي او دا خبرې کوي دی کولی شي او څومره لکه دی حقایقو ته رسېدلی او کم حالان کې چې دی د عشق مجازي کې سادی راه و عشق که سادی راه و رسم عشق بازی چنان داند که در بغداد تازی سادی په دې عشق مجازي کې هم دومره بلد دی خو وایي دل آرامه کې داری دل دروبت دیگر چشم از همه عالم فروبند زه په دې کوڅو تر شوی ما هغه دل آرام چې لري هغه پورې زړه وتړه نور سترګې د ټولې دنیا نه دا ټول بې وفا دي دې کې څه معنی نشته دا دې دغه نه زه تېر شوی مراحلو نه هغه حقیقي محبوب سره زړه وتړه چې د هغه عشق پایدار دی هغې له زوال نشته هغه د فایدو نه ډک دی هغې کې نقصانات نشته مجازي عشقونه دې کې څه نشته یو هغه که مجازي عشق په نتیجه کې ته عشق حقیقي ته وصل شوې نو بیا هم کامیابې نو سعدي بابا یو ځای کې وایي منگا با څنګه په د باندې دغه اوږده څو کیسې چې کړي دي د خوشطبع وی پدر چون دور عمرش منقضی گشت مرا این یک نصیحت کرد و بگذشت زما د پلار عمر چې کله پوره شو دی وفات کېده اخري کې یو نصیحت وکړو وفات شو سعدي بابا وی پلار مې په آخري عمر کې چې سای ورکوله ځانکدن یم زه ورته ناستم آخري خبرې دا کله چې زبان یې بندېدو د ځانکد یو نصیحت یې وکړو بچیا که شهوت آتش است از وی بفرهیز به خود بر آتش دوزخ مکن تیز چې دا شهوت او خواهشات نفسانی دا د اور حیثیت لري د دې نه پرهیز وکړه ځان بچ کا به خود بر آتش دوزخ مکن ځان دپاره دوزخ اور مه تیزوه د تازه کوي ګورئ دا ورته به بوزې وال دي هوا ورکول دي شهوت نفسانی نه به ځان ساتې دران آتش نداری طاقت سوز ای بچیا په هغه اور کې د سوځېدو طاقت ګورې نه لرئ بصبر بې برین آتش ز نیمروز په صبر سره په دې اور باندې نن اوبه توی کا دا خو د سعدي بابا هغه جلالت شان دی چې د پلار ورته داسې نصیحت وکړي خو به هر حال دا د یو لوی حکمت و راز نه دا باب عشق جواني چې د کړی دی دې کې ډېر اسرار و رموز دی انشاءالله دا زما امید دی چې کله تاسو مثنوي ووایئ ټول دا حقیقت به ستا د دې وضاحت زه نشم کولی بیا به ستاسو ذهن کې هر څه راشي دی به معذور وګڼئ بعضې وخت کې داسې کارمي ګوره یو سړی په عشق حقیقي کې عشق مجازي یو خبره پې څنګه خوږه لګي یو ځای کې مړی شوی دی او ده ته دې وخت کې خپل مړی یاد شي ورور یې مړي ښځې یې مړي چې ده ته ډېر ګران و د بل مړي له لاړ شي یو ښځه چغه وایي دا هغه ته نه جاړي ده ته هغه خپل دوکو درد یاد شي دا هغې پسې جاړي یو سړی وایي چې ګنې دا به زما مړي ته جاړي او خفه شو د ده چې کوم محبوب مړ شوی دی زوی پلار مور وغیره لوره او دا یو داسې موقع ته لاړ شي او ښځه اکثر ده ته خپل رفتګان یاد شي نو دی چې چغې سورې وایي خلک وایي چې ګنې دا د ده په غم کې جاړي دا کوم رشته دار چې مړ دی حالان کې دی خپل پسې جاړي به هر حال دا بس په دلته پرېږدو روزی از
خدا خلاص شو. بل حکایت شروع کو. دا د سادي صاحب دا حکایت دا ما نشاندهي کړي دي. د ده دا خپل ډایرۍ سره او دغه سره تعلق ساتي، خپل سرګذشت بیانوي د ځوانۍ د دورانه. نو چونکې دا درسونه اکثر یا بیا څوک زمونږه میندې خویندې اوري، دا اوس نټ له ورغلی دا درس، نو زه د دې ترجمه لږه فارسی کې به کوم او د پښتو نه معذرت غواړم. در عنفان جوانی چنانچه افتد و دانه با شاهد سر و سر داشتم، به حکم آن که حلق داشتی بلدا و خلق کل بدر فی الدجا، آن که نبات یار ز شاب حیات می خورد، در شکرش نگاه کند هر که نبات می خورد. اتفاقا از وی خلاف تب حرکتی بیدیدم که نپسندیدم، دامن از او برکشیدم و مهره برچیدم و گفتم برو هرچی می بایدت پیش گیر، سر ما نداره سر خیش گیر. در عنفان جوانی میگه در ابتدا و اولی جوانی وقتی که انسان جوان میشه، نوجوان میشه، چنانچه افتد چنانچه واقع میشه و دیگه پا و دانی و تو خودت میفهمی، با شاهد سر و سر داشتم، با یک محبوبی ما یعنی سر و سر خیال و راز داشتم. چرا؟ به حکم آن که به سبب آن که خلق داشتی بلدا، یک گلوی داشت، یک خوشاوزی داشت، و خلق کل بدر فی الدجا، و اینطور یک صورت و یک چهره داشت مانند محتاب فی الدجا در تاریکی. یعنی محتاب وقتی که در تاریکی محتاب برآید چقدر خوش معلوم میشه، خوب معلوم میشه، خوب جلوه میکند. این قسم امی محبوب ما کی بود، یکی آوازش خوش بود و دیگه خوشگل و خوش چهره بود. آن که نبات عارض شب حیات میخورد، میگه اویی که میخواهد، خو کسی که میگه سبزه ریش، عارض روی میگه به معنی روی و چهره هم میایا، میگه کسی که امو خط نورستش آب حیات میخورد، میگه سبزه ریشش قدر خوش معلوم میشه که تو میگه که یه آب حیات میخوره، از او تغذیه میکنه از آب حیات. میگه در شکرش نگاه کند هر که نبات میخورد. کسی که دلش باشد که نبات بخوره و قند مصری را بخورد، فقط در لبیزی نگاه کند، ای از قند کدم شیرین تر است. اتفاقا از وی، یعنی ای را من بسیار دوست داشتم، اتفاقا از وی خلاف تب حرکتی بدیدم که نپسندیدم، دامون از او برکشیدم و مهره برچیدم و گفتم. میگه از اتفاقات یک کار کردم خلاف تب ما، میگه که او کارش ما پسند نکردم، خوشم نامد، دامن از او برکشیدم، یعنی ترک یاری کردم، دوستیشا گذاشتم، یعنی از این کناره کشی کردم و مهره برچیدم. مراد از مهره برچیدن چیست؟ یعنی ترک محبت کردم، محبتشا فرو گذاشتم و گفتم برو هرچی می بایدت پیش گیر، سر ما نداره سر خیش گیر. میگه ما برش گفتم برو جایی که دلت باشه برو، وقتی که تو خیال ما را نداره، سر خود بگی، رایت بگی، هر طرفی که میری پشت کارت برو، ما به تو کاری ندارم. بعد ازی امی تعلقات ما تو ختم. شنیدم که همه رفت. میگه ما شنیدم وقتی که از پیش ما میرفت، ای را گفت، ای شعر گفت، شب پرگر وصل آفتاب نخواهد، رونق بازاری آفتاب نکهد. یعنی شیخ سعدی را به شب پره تشبیه کرد، گفت شب پره اگر وصل آفتاب نخواهد. این مشهور است که شب پره امی آفتاب در چشمش خوب نمیخوره، ای از این خاطره ای شو پرواز میکنه و در روزی را کس نمیبینه، در یک گوشه پنهان میشه. ای با آفتاب حساسیت داره شب پره. میگه اگر او وصل آفتاب نمیخواه، رونق بازار آفتاب نکهد، زینت و حسن آفتاب کم نمیشه. آفتاب و نمو آفتاب است، چی شب پره او را بخواه یا نخواه. منظور محبوبی چی بود؟ ایسا اگر تو مرا بخواه یا نخواه، امو حسن و رونق ما کم نمیشه،
ما محبوب هستم، ما خوش چهره هستم، اگر تو نباشی هر کس به همراه ما چی میکنه؟ یاری و دوستی میکنه، تو نسی. این بگفت و سفر کرد و پریشانی او در من اثر کرد. اینمی گپا گفت و از نزد ما رفت و همی پریشانیش سر ما چی کرد؟ تاثیر کرد. ما به خیلی متاثر شدیم، در دل خفم بودیم. فقط تو زمان الوصل والمرء جاهل بقدر لذیذ العیش قبل المصائب. میگه ما فقط تو گم کردم زمان وصال را. و مرد انسان چیسته؟ قدر وصل نمیشناسه، جاهل است. بقدر لذیذ العیش، بقدر لذت عیش قبل المصائب، پیش از مصیبت آمدن، وقتی که تا به مصیبت گرفتار نشوه امو قدر زمان وصال نمیفهمه. مثلا اینجا میگه تا کسی رنج جدایی نکشد قدر وصال نشناسد. تا جدایی نیفتده دوست قدر دوست چی میکنه نمیفهمه. دیگه ما دیگه ایره خود جواب دادیم، خب باز در دل خود کمی چی بودیم؟ خفه بودیم. وقتی که جدایی آمد ما احساس کردم. باز آیو مرا بکش که پیشت مردن، خوشتر که پس از تو زندگانی کردن. میگه ما برش گم که تو باز بیا، دوباره پیش ما بیا و مرا بکش که امی پیش تو که بمورم، ای بر ما خوشایند است که پس از تو زندگانی کنم بدون تو. یعنی بدون تی زندگانی کردن ای بر ما با مرگ مشابهت داره که ما مرده هستیم. بین بدون تو مرا زندگی مزه نمیده. اما خیلی یعنی ما متاثر شدیم وقتی که از پیش ما دوستی ما جدا شد. اما به شکر و منت باری تعالی پس از مدت باز آمد، آن حلق داودی متغیر شده. به شکر منت احسان خدا بعد از چند وقتا پیش ما آمد، آن حلق داودی متغیر شده. امو آواز خوش که داشت آوازش چی شده؟ صفر شده بود، تغییر خراب شده بود آوازش. و جمال یوسفی به زیان آمده. امو جمال یوسفی که داشت خراب شده بود، جوان شده بود، ریشش برآمده بود، بروتش برآمده بود. دیگه ما چی کردم؟ و بر سیب زنخدانش همچو بیهی گردی نشسته. و بر سیب چانش زنخش مانند بیهی یک گرد نشسته بود. مقصد از که یعنی ریشش برآمده بود. و بیهی یک میوه است به مثل ناک. شاید شما خورده باشین، در پشتو که نشپاتی میگه به مثل ازیسته خود در روی ازو یک قسم گرد میشینه. وقتی که انسان سر انگوش رو چی میکنه؟ امو گردش پس میشه، ما بینش صفا میبرایه. بیهی نمی خصوصیت داره که یک قسم گرد بالایش نشسته می باشد. یا او رو میشویی یا با انگشت تو رو صاف میکنی. و عیناً مشابهت بیهی به چی داره؟ مناک. این میوه ها زیاد است، در افغانستان بیخی زیاد است، در بعضی منطقه. و رونق بازار حسنش شکسته. امو با رونق و زینت بازار حسن و جمالش شکسته شده بود، خراب شده بود. متوقع که در کنارش گیرم. ای توقع داشت از ما که ما را در بغل خود بگیریم، بغل کشی کنیم. میگه ما کناره گرفتیم، خود یک طرف گرفتیم. امو گله که در دل ما بود یعنی امرایش بند بغل نشدیم. و برش گفتم آن روز که خط شاهدت بود، صاحب نظر از نظر برانده، امروز بیا آمده به صلحش، کش پته و زمه برنشانده. میگه او روزا که خط محبوبیت بود که مو خط اول که کم کم در دوران نوجوانی یک موی میبرای بسیار کم، مثل مو گردی بیواره. میگه صاحب نظر عاشق تو از نظر خود رانده، رفته از پیششی را ویل کرده، امروز به صلحش آمده. در او خب بمرای ما جنگ کرده، از پیش ما رفته، امروز به صلح دوست تا آمده. مراد سادیسته کش فتحه و زمه بر نشانده. که تو به موی ای فتحه به موی دراز اشاره میکند. مراد از فتحه موی دراز و زمه امی موی پیچیده که مانند زمه است.
موی پیچیده و خم که مانند یعنی امروز تو پیش محمدی که ریشش برآمده زمه و فتحه امی موی که چی پیچیده باشه او را به زمه تشبیه که ده موی که راست باشد او را به فتحه یعنی امروز آمده پیش ما حالی دیگه مزه نمیکنه روزی که مطلب داده که ریش و برود نداشتیم ما تو را دوست داشتیم حالی خو محبت ما چی میشه تمام شده مثل که حکیم محمد اختر صاحب میگه در اردو که وقتی که ریش و برود یک محبوب میبره یک بچه باز چی میشه معاشقهش از او خدا گوشه میگیره پنهان میشه مثلا میگه منچو که زیر سایه لب یار چپ گئے داڑھی کے زیر سایه و رخسار چپ گئے بالوں کی سفیدی میں زلف یار چھپ گئے جو یار حسن کہتے وہ سب یار چھپ گئے یارای حسن وقت مثلا یک محبوب باشه و موی سرش سفید شد و اما زلفش به سفیدی مبدل شد و پیرزن شد و بس چی میشه او یارای عشق مجازی کلش چی میشه غایب میشه و گم میشه باز نمیکنه کدش یا مولانا روم میگه زلف جاد و مشک بار و عقل بر آخری و دم زشت پیر و خر یعنی زلف جاد موی پیچیده و خوشنما مشکبار که خوشبویی میکند خوشبو دار است و زائل کننده حقل و هوشش آخر انجامش چی میشه امی زلف و جاد و مشکبار و عقل انسان چی میکنه زائل میکنه آخرش مثل خری پیر واره امی دومش چه قسم بدنما معلوم میشه یعنی مولانا رومی را به تشبیه کرده آخر حسن امو آدم چی میشه نوجوان به امره زو خاتمه پیدا میکند کودکی از حسن شد مولای خلق بعدی پیری شد خزب رسوای خلق به هر حال میگه ما برش گفتیم سادی میگه تازه بهاری تو کنون زرد شد دیگمن کاتش ما سرد شد چند خرامی و تکبر کنه دولت پارین تصور کنه پیش کسی رو که خریدار توست ناز بران کن که طلبگار توست میگه ما برش گفتیم که تازه بهار حسنی تو علی زرد شده علی میگه اظهار محبت نکو که آتش ما چی شده سرد شده خاموش شده یا مثلا دیگ منی یعنی دیگ سر دیگ تا نگذاره فایده نمیکنه آدم وقتی که در دیگ یک چیزی را پخته میکند در زیرش آتش داغ میباشد وقتی که آتش نباشه مردم دیگ سر دیگدان نمیمانه میگه ما برای گفتیم که علی دیگ برای مانه که آتش ما چی شده سرد شده چند خرامی و تکبر کنی تا چی وقت ناز رفتاری و تکبر میکنی سر ما ناز و نخره میکنی دولت پارین تصور کنی دولت سابقه را چی میکنی فکر میکنی عالم به مخیال چی تسته نوجوانی تسته که یک چی یک گاه کوچی داشته هواخواه داشته علی تو را کس چی میکنه این یک دوران از تیر شد پیش کسی رو که خریداری توست پیش کسی برو که خریدارت باشه خواهانی تو باشد ناز بران کن که طلبگاری توست کسی که طلبگاری تو باشه پیش او ناز کن من نیست مال طلبگاری تو سبزه در باغ گفتند خوش است دانه دان کس که این سخن گوید میگه بعضی مردم میگه که در باغ سبزه خوش است خوب معلوم میشه مراد از سبزه خط ریش است و مراد از باغ روی محبوب است یعنی می نوجوان وقتی که نو خط ریشش میبره یعنی بعضی مردمایی که در عشق مجازی مبتلا میشه مردمان ایلین چی میگه والا یعنی مردمی بچه باز که میباشه اونا میگه که این خیلی خوش معلوم میشه همین نو که میریشش کم میبره خودسادی میگه ایران کس میفهمه که سخن میگه یعنی از روی نیکوان خط سبز دل عشاق بیشتر میشه یعنی از روی محبوبه امی خط سبزی ریشش ای دل عشاق را بیشتر جستجو میکنه طلب میکنه یعنی بعضی عشاق امی پیشش خوب چی میکنه در نظرش خوب معلوم میشه امی خط ریشش اول که میبره لیکن بوستانی تو گنده نظر است بس که بر میکنه و میروید میگه باغ روی تو مانند گنده نظر است جایی که گنده نکش میشه
گندنه یک خاصیت داره. گندنه اصلا نموچی سبزی که مردم را میخوره و خوشبوی است. این یک شعری نوشته کرده که گندنه بدبوی نیست. بدبوی است؟ نه، گندنه بدبوی نیست، این خیلی خوشمزه است. این مردم همیطور میخوره به امرای نان. این نه پخته میکنه و این زیب و زینت دسترخوان مردم سفره میسازد و از این گندنه استفاده میکند به امرای دیگه غذاها. خو لیکن یک خاصیت داره گندنه، وقتی که درو میکنه باز میپره، زود زود کلان میشه از زمین. میگه آلی همی بستانی تو روی تو مثل گندنه زار شد، مثل پل گندنه، جایی که گندنه کش میشه که وقتی که امیر درو میکنه باز می آلی میگه توی تور شدی که ریشت برآمده، اگر ریره تو مثلا تراش میکنه پس میبره. گر صبر کنه ور نکنه موی بناگوش، این دولت نیک ایامی نیکویی بسرایت. گر دست بجان داشتم همچو تو بر ریش، نگذاشتم تا به قیامت که برایت. میگه اگر صبر کنه ور نکنه موی بناگوش، بناگوش یعنی می قسمت گوش. میگه مویی که در زیر یعنی گوش میرویه ظاهر میشه، ایره موی بناگوش میگه. میگه ای دولت حسن و جمالت به سر میه، ختم میشه، تمام میشه، تا چی وقت باشه. گر دست بجان داشتم همچو تو بر ریش، نگذاشتم تا به قیامت که برایت. میگه اگر ما دست به جان خود می داشتیم، مثل که تو بر ریش خود تسلط داری، هر وقت دلت شد او را می تراشه، نگذاشتم تا به قیامت که برایت. ما می روح خود نمی گذاشتم تا قیامت که از وجود ما چی شو برایت. یک تشریح. یک تشریح شیشتا که اگر ما بر ریش تو قدرت می داشتم، مثل که با جان خود تسلط داریم به وجود خود، امی ریش تو تا قیامت نمی گذاشتم که برای. اگر ما سرش قدرت می داشتیم، تو را ما میتور بدون ریش دوست داشتیم. ریش بازار حسن تو را چی کد؟ زائل کد. به هر حال مناسب یک شعر دیگه است در اردو، یہ چمن صحرا بھی ہوگا یہ خبر بلبل کو دو تاکہ اپنے زندگی کو سوچ کر قربان کرے. یہ چمن حسن انسانی به خوب تطبیق میشه. ای چی میشه؟ صحرا میشه، امی دوران حسن ختم میشه. بلبل خبر بده کسی که به عشق مجازی مبتلا است که زندگی را سوچ، زندگی خیلی ارزش و قیمت داره، وقت خود ضایع نکو. ای از پیشت من ان عمره فیما افناه و ان شبابه فیما ابلاه. تو سوال میشه جوانی خیلی قیمتی است، عمر قیمتی است، ای در عشق مجازی ضایع نکو. سوال کردم و گفتم جمال روی تو را چی شد که مورچه برگرد ماه خوشیده است. در این شعر خیلی عبرتم است. میگه ما از امی محبوبو سوال کردم که امی روی تو را جمالش چی شد، تو را چی بلا زد، حسنت چرا ظاهر شد، چی شد، چی بلا شد که مورچه برگرد ماه خوش ده. امی روی تو والی چهره تی طور معلوم میشه. مثلا محتاب است، او خو خیلی روشن است نه؟ امی روی تو امی طور مثل محتاب واری روشن بود. تو آل فکر میکنه که مورچه با گرد ما خشک شده، امی مویای تی طور معلوم میشه بر روی تی مثل که مورچه چی شده باشه؟ خشک شده باشه. میگه ما گفتیم که چرا؟ این یک تشبیه کده. چرا که موی که ابتدا میبره مثل مورچه واری خرد و ریزه میباشه، از این خاطری را به هجوم مور تشبیه کرد. جواب داد. میگه اون محبوب ما برای ما جواب داد. جواب داد ندانم چی بودم رویم را، مگر به ماتم حسنم سیاه پوشیده است. میگه برای ما جواب داد محبوب ما خود ما نمیفهمیم که چرا روی مرا چی شد. البته شاید این به ماتم حسن ما لباس سیاه را پوشیده. سابق مردم وقتی که یک غم و یک مصیبت سرش می آمده چی میکرد؟ لباس سیاه را زیر تن میکرد، لباسای سیاه می پوشید در ماتم. دیگه امی روی ما میگه در با علت زوال حسن لباس سیاه را پوشید. امی ریش خود را به چی تشبیه کرده؟ به لباس سیاه. میگه چون که وقتی که جوانی تیر شد یک دور می باشه، حسن ما زائل شد. آله در ماتم آن حسن جوانی روی ما لباس سیاه را پوشیده است. این درس در اینجا
बपायान में रसानम वसल्लल्लाहु ताला अला खैर खल्क़िही मुहम्मद वालिही व अस्हाबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।